اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. معزز علماء کرام و اجتماع مسلمانان و حاضرین، الدوحة اسلامک ساؤنڈ سسٹم، رابطہ نمبر 0300-5949-296. دانند دا قرآن شریف دا معشومان و دا ختمون پا سلسلہ کے دا اجتماع جوڑا شوی دا دغا مدرسے او محترم رول جناب مولانا مفتی محمد زاہد صاحب و ناغد مرگرو بخوارے و پا محنت باندے گنش میر معشومان اگی قرآن شریفون از دکڑی دی او دالوی اجتماع نن پا غیر آغنڈ دا او تاسو سمرا چرا غلی ہے دا دی مدرسے پا محبت کرا غلی ہے دا دین پا مین را غلی ہے او دا دی معشومان و بچو دا خوشحالے پا خاطر تاسو را غنڈ شوئے ہیں نو انشاءاللہ ستاسو دا ناس تا دا راتل بک خیری دا اللہ پا دربار کی قبول و منظور انشاءاللہ. زخو درسون امیمی یو بیمار امیم او دا ما دا ملا تکلیف امی ما تا دا اوگت سفر ریر مشکل ہے بیا میں ملا خو گئے گی خدا محترم رول پا ما دیر گران دے و دیر قدردان دے او ما تا دیر نزدے دے پا ما دیر گران دے حضرت مولانا مفتی محمد ندیم محمودی صاحب زید مجدہم داغی پوینا غوی چیر خامخا بتزی منظرا بشم نما شرکتو کو اگی ہم بیان کرے دے او محترم رور جناب حضرت مولانا محمد عارف سے ہم بیانو کو نور علماء مقلل حضرت مولانا مفتی محمد رضا صاحب دیدا سے نور زمرونو دے موقعی پا مناسبت دتا یو دو سلور خبر عرض کول غواړم. موږ یو مسلمانان ټول وای الحمدللہ او دا مسلمان تعارف دا دے نخے دا دا حضور پاک دا مسلمان ډیر صفتو نخولی یو نا خو قرآن شریف کې یو بل نخه دا مسلمان اللہ خودلی دا ودا چی مسلمان دیتا وی چی دا آغا پزڑا کی با دا خپل رب سره ډیر زیات امین ہے نو نخی لی ری لکه یو سړی وی دا پلان کې دا خوی زو دی دا سه نخه دا یرا دا نخه دا دا چی سر ای داس دی گیره بیشتہ که نشتا سترگی دا سی دی دا پلانو میں دا دی دا قومنو میں دا دی دیتا تعارف ہوئی خدا مسلمان حقیقی تعارف چی داغی تعلق دے انسان دا عقیدے او دی ایمان سر دے دا گٹ تعارف دے ادا دے چی دا بڑی رضیات امین دا اللہ سر ہے اس تی او سڑی ویزا مسلمان امکنا دی دی دلتا گوری اس کرد دیر امین دا اللہ سراو دی سوچا مسلمان دے او کد دا خپل رف سر پا مینا کے کوتاہی و او کمی و نقصانو دا دا ایمان کے فرق و نقصان دے بس زکا چی دا صدی دا منگ دا طول منگ دا اللہ را کردے دے دا انور دا سپومے دا ستوری دا غرون دا اوچا دا طول اللہ پیدا کردے دے او منگ لے پیدا کردے دے دا اوبا باران دا ټول الله موږ پیدا کړی د ځمکې نه چې څومره زرغونه کېږي د ځمکه کې الله طاقتونه دا الله موږ پیدا کړی په دې غرونو کې تاسو له دا معدنیات او دا کاڼي په دې شاړو غرونو کې دا خدای موږ پیدا کړی دا هر څه د انسان د خدمت لپاره دي او بیا په انسانانو کې بالخصوص د مسلمان لپاره دا هر څه رب العالمین یو ماشومان ته چپ کې دا واړه خواشور کې یو مشر پسې ورشه او دا واړه چپ کې چې شور نه کوي نور ماته متوجه شي دی به درو جو دی ګلی دی کنه واړه چې درو جو دوی ګوي نه نو الا بیا دی دوی نور هم لکه د مارغانو په چغار شي درته چې رو جنې خورې دا نه چپ کې ارسه خدای پاک مونږ تاسو له پیدا کړ بیا الله پاک مونږ انسانان پیدا کړو
لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم بخكل الشكل كي خكل هي ات او بیا پا انسانیت کے اللہ پاک مونگ مسلمانان پیدا کرو او بیا داسی مسلمانان کہ دمر عظیم پیغمبر دا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم پا شکل کے خدا راک او دا قرآن پا شکل کے اللہ منگلا دا ہدایت یا عظیم نسخ کلی کتاب راک کہ دمر اللہ منگ سر احسان اکو خیگنے اکڑا مینے اکڑا نو دا غیرت تقاضا دا چی منگ ممد خدا سلامی ناکو حضرت ابراہیم علیہ السلام یو ذل گڑ چیلے سرولے ما من نبی الا رعا الغنم حدیث کے رادی چی پہر پیغمبر خدا پاکستان آسا گڑ چیلے سرولے دیکھ اسا حکمتون دی خدا وقت ندی یا والک پڑے خکول آواز لگیو او دا اللہ صفتون اکول خشتا آواز سرا سبحان ذی الملک والملکوت سبحان ذی العزت والعظمت والہیبت والقدرت والکبریاء والجبروت دیر خشتا واسر نگائی دا اللہ صفت کے نی ابراہیم علیہ السلام لے دیر خوان ورکو نوار نزدیشو وی بچی دیر خکول اعواز دے دی او زمان دا رب دیر خکولی صفتو کو نو یو ظلمات زمان دا رب دا صفت بیاو نکے پا دا خکول اعواز اغالک کرتے بھی بابا جی سبر آکے یو ذل خود مورد دوبارہ در تکم خمال بسر آکے سبر آکے وی بچے غوالا تسغ والی وی کدا نیم گڑ چیلے راکے دا نیم کندک ابراہیم علیہ السلام وی قربان وخلا خماتا ہوا آیا او تبیا پخکولی آواز لگیا دی سبحان ذی الملک والملکوت سبحان ذی العزت والعظمت والہیبت والقدرت والکبریاء والجبروت بچی یو ذل بنا تبیاوے نیر خون دے راکا وی بابا جی نور بس راکے وی تسغوانے وی دا باقی گڑی چیلے وی دامیم دلے درکڑے اس طبع ہے کہ دا ابراہیم علیہ السلام دا دون گڑی چیلے والے ورکڑے اس کا ماتے یو سڑی وی او زویم شابہ ہوا یو ماتوی نیمی گڑی براکے زبیم زمان اخپل کار کروے میں وہاں سواب دیکی گیا ولا نوے یو پینزر روپے بدل کم یو لس چل روپے بدل کم لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام گنڈے گڑے چیلے ورکڑے سادنو خیارو اللہ قرآن شریف کی فرمائی وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ چی ابراہیم ما شمو اللہ وی من اخیار توب ورکڑے نی غلارم و تخولے وا پا نی غلار دتلو چل پا کی من پی جندو وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ اللَّهُ مُنْتَفَتَ وَجِدَ اُخِيَارِ دِلَا دَمَا شُنْبَالِنَ اُخِيَارَ وَقَلْ مَنْ دِ او دا مُنْغَ اَقَلْ وَرْكَلِ چی دا نیغَ لَرْ بَانْدِ اللَّهُ تَرَسِدُونَ كِ لَرْ دَا پا دی بزی دا اُخِيَار توب مُنْغ لکے چولے دے اللَّهُ اُخِيَار دے نو ابراہیم علیہ السلام گنڈے گڑ چلے والے ورکی وی بچے لک قیمت تے و لگاو دا معمولی قیمت تے دا خدا دا نمنا دا عرص قربان مینا دیتا ہوئے روز کلا دا سے سوچ کی پریوزم زویم یا خدایا تو منگ سر سکے منگ تا سر سوک منگ تا سر مینہ اللہ و نکڑا تجی سمر مینہ منگ سر کے قسم نی منگا و نکڑا دا غیب بدل منگ دا سری برابر تالا پورا نکو منگ تا سر محبت و نکا اللہ چی تا منگ سر سمر مینہ کے و تا سمر محبت کے گنی چی کم وقت بانگ بھی لکی گی دا اللہ نو مغشت لکی گی او تا پا موبیل دا مرگری سر لگی او گپ شپ لگی نو منگ چر تا موبیل بن نکا دا بانگ دا خاطرہ چی بانگ بھائی دا اقامت دا خاطرہ منگ چتر موبیل بن نکا التا اقامت شروع دے او دلتا منگ لگی آئی پا موبیل گپ شپ لگو التا منز شروع دے دلتا دا دکان کے ناسی خپل دکان داری کم التا لاللہ نو مغشتی شی دلتا دا لگی مخپل گاک سنبالوم التا اللہ اکبر وی لکے گی دلتا منگ دو کسا بیٹک کے ناسی خپل گپ شپ لگو منگ دا اللہ دا نو احترام و قدر نکا علاکہ ٹکوے مکا غلط ہے موائے دا سنگا مینہ دا زشک کی پروزم یا اللہ بس ما فکا وا خدا استا شان سارا چیسا پکار دی منگ نشکو لے
کم از کم داغه نوم عزت ستا پکار دی مونږ هغه نوم عزت هم ستا ونه کړل. یعنی پکار ده چې بانګ وای چې موبایل بند کم چې بند کا موبایل لوري بانګ وای بند کا رور خبره کوي که پلار کوي که دوست کوي خپه محبت ویرو جان بانګ شروع کړو ستو به خبره کوي خو یو دوه روپۍ به دی لګی کنه بند کا اقامت شروع شي بند کا تکبیر تحریم علی لاندې کا ادرے کا خدا سر امین او کا بانگوی اللہ اکبر آواز خود ما دا رور کئی دا دی کلی خسرے کئی خدا دا اللہ دا طرف نہ نے داو بانگ دے آواز دے مگ دا مینو نکلا دا ہارون الرشید خدا دا زبیدہ دیرا نیکا خدا دمرا نیکا خدا وچے عمرے او حج دا بطلن و خیراتی بے دا دنیا خلق زن سر بطلن او پر رمضان کے او پد اخترون کے بے ڈک ڈک کاسے خلق و خیراتی در اوپو ورکو لے او مکیتے او نیر روستے نہر زبیدہ پا غرون شار و زمکو کے بلا پیسے پہ لگو لے وے او مدرسو سر عالمان و سر بیڑے رے خیگڑے کوڑے او سیبا چکم دا ہارون الرشید شاہی محلو اگے دا پارا اگے اعلان کرو چے دا ما پا محل کے با اگا سوک ڈیوٹی کئی چے دا قرآن شریف پا فیزی نو خلق کو بدلا دل قرآن شریف یاد ہو کہ شاہی محل کے بنو کرے میلو شی دمر خلق کو مانے او مقصد پک سو ویچے سوک جاروم وی کنا او سوک ڈائریکٹر دے او سیکرٹری دے او بابو دے قلم رقی لکل کئی نو دا بدا قرآن افیدی دے بدے سر دا قرآن تلاوت کئی چی زمان محل کے اروق قرآن رستلے کئی گی دمرا نیکا خضر چی کلم رشوا یو عالم پا خوب کیو لی دلا نو عالم تی تپوس کی زبیدی بی بی اللہ دا سر سوک لل وی چې الله ته مخامخ شوم نو یې داسې پیرایدو شوم وی الله را نه تپوس کې زبیدې څه دې راوړي چپ شوم الله له بسوک جواب ورکړي وی بیا الله فرمال چې زبیدې ډېرې نیکې دي کړي په خلکو دې قرآن شریفونه یاد کړي تلاوتونه دې پکې کړي دي عمرې حجونه دې پکې کړي دي غریبانو سره دې امداد کړي دي مدرسو سره عالمانو سره نیر دې مروستې دې مکې تا خو زبیدې ستا په دې کې سری دا خو زما برکت دی او زما کمال چې ما خکل پیدا کړی او بادشاہ مې در باندې عشق کړو د بادشاہ خزم کړو دا کارونه دی وکړل کته چې ته شاړه غرونو کې او په بانډو کې او په مهرو کې یو غریب کور کې پیدا وي د رنګ تور وینو تا بس کړی او کته مې شاله پیدا کړی وي تاسو کولی شو کته مې ړنده پیدا کړی وي ته بل ته محتاج وي تاسو کولی شو کما یو غریب کور کې اجزه پیدا کړی وي بادشاہ له به نه وي راوستې تاسو کولی شو دا خو ښکلی شکل ما درکو د بادشاہ محل له به راوستې رښتیا ده ته وایم رونو موږ له دا ښکلی شکل چا را کړی دی داسې نه شوق سره وایې نور شوق سره وروستو ملګري سترګې چا را کړی دی دا غوږونه چا را کړی دی دا ښکلی وجود چا را کړی دی عزت چا را کړی دی بچی چا را کړی دی ژوند د چا لاس کې دی مرګ د چا لاس کې دی او دا ایمان او اسلام چا را کړی دی او دا ښکلی پیغمبر او متیان چا پیدا کړی دی رښتیا وایي چې دونه احسان الله په مونږ وکړي نو مونږ د خدای شکر به ادا کړو که به نه ادا کړو شکر ادا نه کړو مونږ څوک لرل الله مونږ ټوله ورځ مدرسې نه چندې غواړو مونږ محنت کوو زاری کوو خدای دې وبخا چنده راوړه خدای دې وبخا چنده راوړه جومات او مدرسه جوړو محنتونه کوو خلکو ته ولې زما استاد چې د زوی وادي نو هغې له خو زه له کودنو پی لګو شادی حال کې ډوډۍ ورکوم دس تولے پنځه تولے او شل تولے کالیم جوړو کورم جوړو دلورم چې وادی جهیز سامان سو نه کوم واده باندې ډوډۍ څومره ورکوم هغې لشته او دېله نشته زوی باندې چې د دنیا سبق وایم رښتیا خبرې به کوو زما خبرې اصلاحي ورونو خفه کېږي به نه چې په زوی د دنیا تعلیم کوو پبلک سکول کې داخل کو سو له خرچه پې کوو کو که نه کو دا د سوزکی فیس دی د ګاډي ټریول فیس او د ایڈمیشن فیس دی او دا کتابونه دی او دا جامې دی او چې مدرسه کې داخل کې سو نه خرچه پې کوي یس کتاب هم ولا نه لې سپاره هم ولا نه لې ازوی و توی استاد خو ابل الک له سپاره ورکا بابا مال خویرانه کړه ای بیا دی جمعه تمه ابل تدا
الکه خبر اشتا کوم غلطه کوم سونه خرچه مون پز یو کلا چندې دیو جمعات جوړیږي خدای مون بخا چنده غواړ ولی چنده غواړي دا شل دیر شکول چې جمعات جوړی مله خو چې لس لس زر روپیه راغونډه کړي جمعات جوړیږي کنه شل سل زر راغونډه کړي جمعات جوړیږي نو چې په لورو پزی پنځه لکه لګیا نو شل زره خدای کور نه ورکه کنه مدرسه ده او چت نشته او د مدرسې اوبه نشته او خدای مو بخه ولې ځکه دې مدرسه کې د خدای د قرآن خدمت کیږي دې مدرسه کې ستا بچی قرآن زده کوي دې مدرسه کې دین زده کیږي هغې له پیسې ما سره نشته خدای له پیسې نشته مدرسې له پیسې نشته مدرسې له چندې به غواړم مینتونه به کوم خلکو ته خدای دې وبخا چنده راوړی مدرسه جوړیږي خدای دې وبخا چنده جوړیږي راوړی مدرسه جوړیږي چغې به وامه کوسه په کوسه ګرځمه ولې د خدای د دین خدمت کیږي د ماشومان سبق پکې وایي قرآن پکې زده کیږي چې د الله دین کوم ځای ښودل کیږي او کوم ځای زده کیږي رښتیا وایي هغې نه بهترین ځای بل شته نشته هغې له مونږ چندې غواړو چندې توبه وباس بیا څه خو د عزت په شکل چندې علما وګرځي چاته داسې یو وفه دي داسې نیکانو خلکو باندې نو خلک پیسې ولا ورکي او څه خو توبه وباس اوس خو لا بل چند چندې شروع شوي دي څو زکیانو موټرې ګرځي او خدای مو بخا او جومات جوړیږي جومات اوسه پورې جوړ نه شو په دې ټولو لارو کو څوک یې ګرځي او داسې واړه واړه ماشومان یې لشکرې ورکړي دي هغه په دوکانونو کې ګرځي او واړه ماشومان ټول سوالګري کړل شکارې کردي ماته یو ملګري پخوا به هغه د میزرو شکارې وي نو پستې به وي اوس د پلاسټک شکارې دي ټول سپېمې راله سورې کړې هر چا نیغې نیغې کوي خدای مو بخا پلانکي لس روپۍ راکړې د پلانکي زوی اته واله جنته واله ورکړه بیا بل ولا لس ورکی خدای مو بخا پلان کی لس روپے راکلے اتو والا جنتا ورکنو خدای دی تباکا لس خو اتو خدای غیو لا ورکلنو دا بل لدا کم نینا رو باس او تبا چتا دی او منگ بچتا دی او منگا سی شپیر وزی خلے کلے پل لس روپے دی ٹول اتو یو لا ورکل منگ خدای دی غر کا بیج دیگر مولی سے خبر کور دی رمیر دین جمال سے منگ بسارا شپی کو او جنتون خواتر دی اخوڑی رجات دی دروازه ته دي بعضې مفسرینو لیکلي دي حتی نومونه یې مولې لیکلي دي خو مرجوح قول دی بې شمېره دي جنتونه دروازې ته دي اوس پکې لا بل یو ځای کې مې اورېدل وایي خدای مو بخا که نغدې راسره نه د چرګ واګۍ راوړی معدې زبردست نه بز رانیولې دي دې ته پارموله وایي چندې وال ځکه ښځې خو پرلسوان دي که نه هغه رحمدلي هغوی سره خو نغدې پیسې نه نو دا ماشومان له دا پنځه پنځه څلور څلور هګې دا داسې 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 دغه را روانو غورځنګ او شکارې ډکې دا مې ظالم بچی سم راږدي نه ولې ځکه هګې خو هم په پنځه دېرش روپۍ ده که نه مې ده چې ردي کوسې نه وځي نو ښه زبردست شکارې به دې ډکه کړې نو چېګې دونه هوښیارات نو چې په لاره دې شرګړ سره را روانو ما هغې غونډولې زموږ د کلي یوه پیز اوس مړ دی جومات ته به چندې غوښتې او په خپله به یې خوړې نو اوما هګې لټس ورکړه او په مړی راواړوله نو ما هغه ډرایور ته وي ته ورته شا خدای والې خو هغې په خپله سکي چې ورلو میا پیدا بند کړه لوډ سپیکر نو بند یې کړه مې خوار شي چندر جومات دپاره د خلکو نه د هګو په شکل کې غواړي هغه هګې په خپله سکي خوار شي ما ته وی مولوی صاحب اے دونه چالاکو په دې مری لاس کې خود وی دا اسې چغې وای سر دا سپکې چندې نه ګورې تاسو ټولو ته سو زکی او موټرې موټرې به نه ګرځوې مه ګرځوې د عزت په شکل کې غواړې د خلکو نه یو وفد جوړ کې دا تبوک له رسول الله مبارک غوښتې ده نورم شته مثالونه ډېر دي د عزت په شکل دا سه نیکانو صالحانو له ورشه او د مدرسې لپاره چنده ته غواړ او تاسو لم څوک چې مدرسې له چندې له راشي نو خو په عزت باندې د مدرسې پیسې ورکوي ولې چې تا کوم پیسې صدقتن مدرسې له ورکړه رسول الله مبارک فرمایي دا لوم به د خدای لاس لذي نورستو مدرسې لذي نو خدای له بخښي ورکه که خراب به ورکه وای کنا بخښي ورکه خښي ستوي لس روپے
یو پنجا دا خشیر خشیر حالتا چی کور لے ترولالی دامنو لے نو دو ذرا ورکے خدیلہ ورکے لس روپے لن تنالو البر حتی تنفقو مما تحبون نو تاسو ٹولو تایم تاسو خود ممندی جنسی خلق نیکانم یا صالحانم یا دیندارم او تاسو کی خودیر عالمان او طالبان شتے شکر الحمدللہ دا پخوان خا خلق یا او نیکان او صالحان یا او خمال دارم یا اس پدی غرونو کی در تخدی دا شیزو نرو استل ما تا پتر قدر باندی خودی پدل کردی او دا دیرو بچی ورونو پا بار ملکونو کم پراتی دی زم پی جانم او پا پی خور کم طول دکانونا اگا ہم تاسو قبضہ کردی دی او طول التا پراتے ہے پلاور او پا پنڈے او پا کراچے کے او دا چا زوی دے او دا چا رور دے او دا چا پلار دے او خڑی را پیسہ در ترالی گی او لا دوبے خپرے دے چی دوبے تم رسے دے لے اللہ کٹی کیوں ہم کا غلط ہے طول الحمدللہ ہوئے دا دا خدا فضل دے مال گٹل دا خدا فضل دے حلال الفقہ چی گٹے دا خدا فضل دا حضور پاکی و صحابی دی حضرت سعد رضی اللہ عنہ سعد نمونو بانی لیر دی رسول اللہ مبارک لپا مخل پلارا پا مخل آگی لسنے میلاو کل چی میلاو کل داغ دے دے کے گوٹے وے دا لسنے کلکو ما حال دا یا سعد دا سشیر دا لسنے کلکو لی دی او تی اللہ رسولا پا دی لسنو بچو لرزق کٹم لکا سسکورا و کودالا چاری بیل چی نو پا دی رزق کٹم لسکا سختی قسم دی حضور پاک مبارک اغلا سون رو چت کل او کل اکرل ویدا لسون با جنت تا دی نو او گٹے بچو لرز دا حلالو دا حرامو نا تاسو پا سپرم کوئے دا سفر جندم گران دی لیکن پا دی مال و دولت کی با دا خدای را دینی سخا مخا کوئے که خیر انشاءاللہ بل دا اخلاص نم کوئے دا خدای دا نو احترام بکے او خدای سر امینہ اوکے نو اور تصوی ویدا چی سلی دا خو زبیدی ما در کردی ستا پکی سلی کما پا یو شال کور کی پیدا کردی پا شال و خلکو کی غریبانانو کی تاسو کولی شو ویما چی دا زبیدی غرکا شوی بیا اللہ او فرمال چی زبیدی یو عمل دکردی پا غیدی بخم یو زلتا روٹے خوڑا پا سر دی لپٹا نوا دیکی بانگ شورو شو تان وڑے خلی تو چتا کڑے وا ادی واپس کلا پا پلیٹ کے دیکھے خوانا چی پسر لپٹا نشتا زما دنوم احترام دیو کزر دی لپٹا پسر برابر کلا بیا دین وڑے خوانا پا دی دی بخم جنت تا دا اللہ دنوم احترام دو مرا چی تا دا خدا دنوم احترام کہے یو زنانا پا دی شار لارا باندی روانا و ما شم زوی دی و سر بچی ورنی که تنلی دیگا لسو پینزل لسو میاشتو دو چی بی یو شرمخ پہ حملہ اکلا ماشوم تے غور دیت دا غریب ہو یاری دا منڈ اکلے شرمخ اگا بچی باندے حملہ اکلا اگا ٹکلے ہونی وہ پا منڈ شو اگا خونے اگا ٹکلے سر رسی دیلی ماشوم تا نور رسی دیلی او دے خد اللہ تا چگے اکلے یا اللہ بچی زویرانے یاولا دیکھ یو غیبی یو سلی راپ کارا شو نیزا و سرا و چی شلق شو اگا زماری اپی وو پا اگا اور بل شو ماشوم غور داو اگا سلی اگا ماشوم را واقشتو دے خد اللہ ورک پاک ساکرو ہاں تروری خوری دا ماشوم بچے دے والا آگا بچے دے سینے پوری انہیں وہ دیرہ زیادہ خوش آئے لشوا یا خدای مالا خود دے زمانی دا خلیل انوڑے رہو استا او مالا دے خپل بچے رہو استا اے روری تسو کے میرے دا خودے فرشتے ہیں تا چکل اللہ تا چگو والا اور دام در تاوی ہم دا ما خبری دے اسلائی کل چی مصیبت تکلیف راش جاتا بچے گو شوق سر ہوا ہے ایم سسک اللہ بدرن فلا کاشف له الا هو تکلیف چراشی لراوستون کے ملا دے لرکون کے ملا دے دو سیزون دی یو اگر چیز مکستاس اور اسباب بلان دی دی اگر که دا بندن غختن کولشی لکو برا کتر کولشی ٹھیک دا لاسو کے تخبو کے طاقت خدای وار کردے خوظاہری پا عادت کے انسان دے که دا یو بلن غختن کولشی دا دا وست لان دی دی او برا دوڑی را چی را سادر را کا دا کار میں کوشا کور نہ دا شیر اور یو اغا چی اغیبا دی نتیجہ زمان دا با لا وسن بار دا اغی کے با وقتنا دا بندنا نکی چانا بکے اللہ نا ڈاکٹر طویلی شی جی ڈاکٹر مال علاجو کا علاج دا اغا دا وسلان دے دے خدای وسور کردے دے ڈاکٹر دا دانشی بری چی ما جوڑ کا جوڑا والد چا پلاس کی دے دا خدای پلاس کی دے
ڈاکٹر سے مال دارو کا چما زوی وشی دا ویل شی ڈاکٹر سے مال زوی را کا دا نشی ویلے دا بچات دا سوال کے اللہ تب کے اوم ام یجیب المستر اذا دعا چی خدای تا دی چگا والا نو خدای پاک دا محتاج سڑی چگڑی رزر قبل لئی بے رزر قبل لئی نو خدای چگا کلے اللہ تا وی رو ری تو ویزا دا اسمان چی تا چگا والا دا وم اسمان کم اللہ حکم مکالی یا ورش ہے دا دی مظلومی مدد ہوکے نو ذرا لما دی مدد ہوکے او وی خوری تا تا پتا را چی اللہ زوالی رو لے گلما وی نا وی اللہ فرمال چی او دل دی خدای روڑے خوانا یو نوڑے و زیادہ نوا اے خلی تا در نکڑے و سوالگری آوازو که خیر روڑے دا خدای پانو دی دا خپل خلی ناغن وڑے رو بستا وی دا اللہ نومی واغشتا او سوالگری لے ورکلا نو زا غیرتیم دا خپل نوڑے بدل خلاصوم زما پانو می نوڑے خلی نروستی را سوالگری لورکلی دا اس بدل خلاصوم دا شرمخ دا خلی نوڑے و باسم دی خدی لواپس کن حضور پاک فرمائی وی دستا سونا غیرتیم اللہ زمانہ غیرتی دی دا خدای دنوں میں احترام بانگو وی اقامت شروع شی منز شروع شی شلو ذرکارا بکی پریدیل تبا منڈا وحے پا خبر پوئی گئے او اللہ سر بمینہ کو کبا نہ کو وائل گن دی محبت بساتو اللہ سر قدر دلنا نو ابراہیم علیہ السلام پوئی دے نو دا باقی گڑی چیلے مستا نو یہ ابزل بیا نوے بچے او تبیا لگیا شو وی بابا جی ویم درتا اس نور بسر آکے وی بچے دا گڑی چیلے بدل اس سر امشپون کے بدشم ہما تا دا اللہ دانم پر اخکل آوازو آئے وی بابا جی واوی روتے ہوئے وی زمان ستا گڑی چیلے ندی پکار دا اللہ فرشتے ما اللہ رو لے گلم چی تور شاہ زمان دا خلیلو گور دا ابراہیم چی را دا پزلکی زمان سم رمین پرتا دا نو بستا دا زلمین اللہ تا معلوم شو نو مسلمان اغه دی چې الله سره د هر سیز نه زیاته مینه ساتي اوس چې الله سره دی مینه دا غیم ډیر نه خېدی یو نه خېدا دا چې خدای سره دی مینه دا خدای کلام سره به دی مینه الله کزه چې لچا خو خیم دا ما خبرې به خو خې کنه نو چې خدای سره مینه قران د چا کلام دی الله و انه لتنزیل رب العالمین دا دا غلوی ذات نه نازل شوی کتاب دی نزل به الروح الامین على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين فعربي جبك دا سی عربی چه واضح جبا دا اللہ پاک دا نازل کرده دی دا جبریل علیہ السلام پا واسطا دا رسول اللہ مبارک زلطا رالیگون که دا اللہ لوی ذات رولون که پا فرشتو که دا عظمت فرشتا راغل دا حضور پاک مبارک زلطا لستل دا پیغمبر مبارک جبا القرآن نور نزل من النور بواسطة النور إلى النور ليخرج الناس من الظلمات إلى النور رانا هذا نوچه الله سرمينه كي ده الله قرآن سرمينه كي أو كي ده الله قرآن سرمينه كي نو پا بچي بحفظ كي ناظره لبچي رونه كي علمو كي پا بچي بچون عالمان جوڑ كي أو حافظان تي جوڑ كي مزا مونگ دا خلق وی وی کمولا پیستی جوڑ کو نو دا خوبا دوڑای دا کم زین ای دو بیتا نا لیکم چی دوڑای پا اخری کاروبار پی نکو انجینیر تی نجوڑو نو کد باندی زا علمو کم یا حافظ تی جوڑ کم نو دی خوبا دا لوگی ملشی میں نے ایک بخت دا لوگی تاسو ملشوی دوڑای مونگ لخدای راکلا دا مو آیا مونگ دوڑای خودا نٹو لی مونگ خلاسکلا تاسو سو خورا پیسی ڈیری دی او طول رو دا خویند کچالان خورے او صاحب خورے طول دا غستا سو خورا کن دی گڑان طول منگا اوال خواب کی گئے ما چیلی منگا او خورا چرگان طول منگا او خورا تاسو سو خورا او سمرات تا داہید مولی سبید اوڑای تیارا دا میں نزے گی خبر اخلاص دا نا دوڑای با نا خورو میں سکم دیا وروا چو ما سار خوڑا لی دا کور مدرسہ کے خوڑا لی دا بیا مدرسہ کی پاریش ور او خوڑا لار کے چارہ باندے چاہ اس کلا بلا سامانو خوڑا بس ایک نور بس اکاو دوڑای تا گورا وی مولیان دا لوگی ملو چو مولیان دا دوڑای دا لاسا ملو چو دا لوگی نمری مولیان ما دا یو ڈاکٹر وی دا دارو پا نارا خورے میں نارا ستا وی وی تا نار میں مالا دا ناری دارو مراکو زد چرم نار نیم دا خدای پا پدر وی سار وقتی میں دا سارا مگرمی کن میں دا نارا سارا پیجے نمنا
ما دا غدار ولا کچی دا ملی دی وینا دا خدا ناری دی میں نار مارا دن پی جانا دا بل چالا ور دا میں پخ پلا خوریا خلق ولا ورکاو منگ نار نیو الحمدللہ منگ مالیو دا اکثر دیکھ پلو مولیانو طالبانو دا ڈاکٹر لچی لڑ چی کنا ڈاکٹر وڑی ایکس رے باسے الٹرا ساؤنڈ مشین ناواری پر دی سینہ والا گردی تلخ پو پورے یار مولی سے تاکہ خوصا بیماری نشتا سو گیا زیم ڈاکٹر غریب دے سے ستڑے کو دا سر نخ پو پورے دا پشید رماندی گردی او پا مرس پسی گردی او پیدے نکا سم پا پختو کی وقت ہوا چی ڈاکٹر سے بیگا میشے ڈیر والے دی اسے ڈاکٹر ستڑے کے دا مولیان یہ درتا نوی او زیر تا سوچے وے من مولیان قسم دی دا خیرٹی دا لاسا نا جوڑے او پاک نتا وے خوراک دیر دی گوڑ دی چرگان دی چیلی دی گڑان دی او خد دنیا خدا را کئی نقدی نشتا او خدا خوراک خرا کئی ستن خارا زمون دا مدرسو دا استادانو زتا پوسو کہ مولانا محمد رضا سے مفتی سے ابناس سے 4,000 و 5,000 دا محتمی مانم پا من خدا ہی نہیں ولی نی سلور 5,000 نزیاتی دوی مون ندن آکے خدا خواران دا کم نینا روڑی نی دی پا چندو را گھنڈائی 4,000 5,000 6,000 دا زمون تنخواگاہ نی دی دا یو عالم ہو دا یو تنخواگاہ نمات یو بابا ہوئی دا میاشتی میں نا دا گینٹے تنخواہ خوی دا میاشتی وی پا دی ستاسو گزارا کی گی میں بابا جی پا دی 4,000 5,000 کے زمون مولیان و حافظان حجون و عمرو لذی قرضدار ام نیو شکر دے ہاں کدا زوی او دلور وادی او پیسڑے دے رو لگے او قرضدار شی بیل خبر دا لیکن مونگ لپا دی خود نقدی نیشتا نقدی نیشتا خود اوڑے خود خرا کئی جامع خود خرا کئی عزت خود خرا کلے پا دی زمون خود گز وی پا 4,000 5,000 سنگ گزارا کی گی میں بس وی سنگا میں پا سنگا نا پیگم ناخر سنگا کی گی تو خوش بیتاو یا درم یو یو زوی تنخالی گزارا نکی گی تا پا سرور 5,000 کی گی میں بس کی گی وی سنگا میں نا پیگم پا سنگا بیاوی سنگا میں بابا جی پا سنگا نہ پوئے گم کانا تو خدا را کئی جدا سے اخوالار جی پی گوتے والی او 5,000 روپے رو ویستے مالا را گئی ہم اور اسے ابداد مارا طرف نہ حدیعہ قبول لکا ماں وی خواہ میں بابا جی تا سوے چی سنگا بیاو میں دا سنگا سارا جیب نہ خدا ویستے ہوں مالے را دے دا سنگا وی مو با اسمان نہ خدا را دوڑے گی استاد غندہ نیکان خلقی سوک جوڑا روڑی سوک سپلے روڑی سوک جامع روڑی سوک ٹوپے روڑی سوک واسکٹ روڑی سوک چوغا روڑی اسوک نقد جیب نرو باسی رم علی صاحب لورکو مگلے را کہتا زمان دا خبر دا مقصد نرے چھے گورے پا بچو علم دے لو کہ جی روڑے بڑے رو خوری نا دنیا دا پارا بے علم نکوے اللہ دا پارا ہوگی خدا دی خبر مقصد میں داو چھے روزی دا چال آس کے رو آئے چھے سپول ہے ورکی پا پاغیل ہے پا بیزت ہے ورکی او کافر و مشرک لے ورکی نو طالب لبے ورے نہ ورکی چھے دا خدا قرآن تنس دے غلبے خدا ورے نہ ورکی خبے درکی انشاءاللہ العزیز نرونو اللہ سرمینا سرا قرآن سرمینا حفظ ہو کے پا بچو علم ہو کے پا بچو علماء سرمینا ہو کے دین سرمینا ہو کے شریعت سرمینا ہو کے او خپل بچی عالمان کے او خپل حافظان کے او عالمان لمن اکلا کیونی سے دا خبر ہم نے تک برے کو یہ عالم پہر لار چی پا تو سیاسی میدان کی دا او قبل میدان کی دا او قبل میدان کی دی خدا عالمان لمن اکلا کیونی سے قسم نی داستاسو خیر خواہان دی یہ دوی لمن دیونے والا دی با دیکھ انشاءاللہ العزیز دی با دیکھ پیغمبر مبارک پلا رنے خدا و رسول ترسی انشاءاللہ العزیز دستاسو خیر خواہان دیو گورے تاسو تا عقیدہ عمل اخلاق تا سمرا دا مولانا مفتی محمد زاہد سے بود آگا دا مرگر دا برکتنا نا سمرا کورانا رناش مچہ اللہ سرمین مدرسہ کے خود خود دین خود لکھے گی او عالمان خود خود دین خی حافظان خود تا خود قرآن خی دی سر اب انشاءاللہ محبت و مینہ ساتے ساتے بکر دا سو خبر مستاس و خدمت کی عرض کری دکہ جو وقت منزلی پاو باندی کی گی خدا پاو وقت پی وامڑے دا نو دعاو کم نو اللہ پاک دعاو کے کدا مدرسہ خود پاک کامیاب کی دعاو کے دا مدرسہ اللہ کامیاب کی اللہ دی مدرسی لے ترقی و برکتو نور کی اللہ دے کم بچو چی دا ختمون اکل دیخ کل عالمان و حافظان کی ادی مدرسی نور بچیم خدا عالمان کی اللہ دا مولانا مفتی محمد زاہد سے
او داغه د ټولو مدرسین او پومرونو کې برکات واچي. الله دې مدرسې سره د خپل غیبی خزانو نه مدد وکړي، الله دې مدرسې له ترقی ورکړي، الله تر اوسه پورې دې مدرسې سره چا تعاون کړی دی پار شکل کې چې کړی دی، خدای هغوی د دنیا او د آخر بدلې ورکړي. یا الله دا چې څومره راغلي جمع راغلي ټوله وبخښي. خدایه که د چا اولاد نه ډېر دوستان دي، ما د مولانا صاحب دی چې د هغې بچی نشته، الله که د چا زامه بچی نشته، د چا شته خو نارینه نشته، ته نارینه اولاد ور نصیب کې. یا الله چا ته څه پریشانۍ دي، پریشانۍ په خوشحالو بدلې کې. یا الله که کم بیماران دي دې مجلس کې یا کورونو کې روغ صحتونه او شفا ورکې. یا الله زموږ د علماو سره تعلق په دنیا او په آخرت کې قائم کې. یا الله زموږ د دواړو جهانو خیر نصیب کې، د زنانو په سرونو د حیا او د پردې سادر واچي. خدای مونږ گزارم کې، دیندارم کې، صالحانم کې، ذاکرینم کې، الله په جبه او په لاسونو ذکر جاری کې، د رسول الله مبارک درود ویلو توفیق را کې. خدای په د خدای په لار کې قبول کې. خدای ته مونږ له خیر او د عافیت زندګی را کې. الله د بې شرمۍ او د بې عزتۍ د جرم پامن کې وساته. دا کوم لکان چې دا کشر کل، دا نوجوانان، دا بچی، دا تی د دعا کوي او په دې محنتو کې دا زمونږ ذخیره ده. دا لکان او بچی د خدای دیندار لوی کې، خدای صالحان لوی کې، خدای د سکول او د مدرسې په ټولو امتحاناتو کې کامیاب کې. او الله دې د خدای د لوپرو د جن نو ساتي، الله د فتنو نو ساتي، خدای د ټول کلی او په دې علاقه د خپل رحمتونو باران نازل کې. چې کوم مشران مړ دي الله ته وبخي، چې کوم جمدی دي الله روغ صحتونه او شفا ونا ورکې، چې کوم علما دلته ناستي د ټولو علماو په علومو کې برکات واچي. خدای د اجتماع قبوله کې، یا الله د اجتماع قبوله کې. خدای دا باران چې کوم روان دی، الله ته خپویږي دا د رحم کې. خدای د غضب او د قهر د بارانونو مساته. خدای په دې ټوله علاقه د خپل رحمتونو باران نازل کې. الله په دې وطن کې د قرآن او د سنت نظام راولي، خدای په دې وطن کې د قرآن او د سنت نظام راولي. او خدایا دې مدرسې لريره ترقی ورکې، د دې مرګرو چې سلا سنت تا الله نیولې دي، خدای ټول حاجتونه پوره کې، دعاګانې قبول کې. ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. دروس شريف بجمع.